Dremo salarama video da daus tiks da barik mata che yayu human eyes da insanis taraga tiks a camera tiks murriya ya meshaskam telescope da ya camera da tiks dalakam jragale de chiste katle da camera joda sola da human eye insan sarga sanga kar kai dilaga je tawakatal be che joda kada camera ya joda kala be tarki wasola tiks نو کیمرہ انسان سرگ سنگ کار کی هغه بس بندی چا جوړ کړه کیمرہ یې جوړ کړل ٹھیک سو اوس به ما ته اول ور چا سیملریٹیز مطلب ٹھیک سو سیملریٹیز بیٹوین ہیومن آئی اینڈ کیمرہ مطلب کیمرہ انسان سرگ اس کم کم شان دی هغه کیمرہ کې ماغه رنگ استا نو موږ هغه سیملریٹیز یې مطلب کم شای انسان سرگ کیسه سنگ انسان سرگ کار کوي هغه سیملریٹی عمر چی دی کیمرہ کې به مې اس کیمرہ ماغه رنگ کار کوي نو هغه کم پوائنٹس دی مطلب انسان سرگز دا اغا ایمیج فوکس کئی ٹھیک سو ایمیج کم جی فوکس کئی فرض کرے یو جی تا گو رے فرض کرے تا ٹی وی تا گو رے ٹھیک سو نو ٹی وی جس کم لائٹ ریز دینا اغا تا سرگ کی شامل ہے سی اغا سرگ شامل سی اغا لینس راوز چیر فوکس چی ریٹینا بندی ایمیج جوڑ کی دوارے ریز چیر ملاو سی پر ریٹینا بندی ملاو سی ٹھیک سو نو فوکس چیر کی جی انسان سرگ کی پر ریٹینا بندی جوڑ کی جی نا ریٹینا دارنگا آگا دا کلستا سکرین سی دا نا کم سی پروجیکٹر پہ لگایا تھا نو ریٹینا آگا رنگا پروجیکٹنگ پروجیکٹر سکرین دا دا بھی لکھا ما دارنگا حالت سریز والا گئی جی کل پروجیکٹر سریز والا گئی جی نا ٹولا روشنی والا فوکس سنو والا ایمیج جوڑ سی دا آگا رنگا ریٹینا بند کم روشنی والا گئی جی کم روشنی سلا ماحول جتا تر روان نہیں مطلب تس کم شی ته ګورې هغه شی جریز را روانې تا پسترګې کې لګېږي ده ځکه تا ته شی هغه رنګه معلومېږي ته ټي وي ته ګورې ته ټي وي معلومېږي ته دروازې ته ګورې ته دروازه معلومېږي ته دیوال ته ګورې دیوال درته معلومېږي ٹھیک سو ولې دیوال باندې جس کم ریز لګېږي د بلب ریز هغه تا پسترګو کې راسي نه ٹھیک سو که ته بجلی مړه کې ریز بنئ نو ته به شی هم نشي لیدلی ٹھیک سو دغه سو اوس کیمره کې بیا چیرې فوکس کېږي دغه شیان کیمره کې بیا فلم باندې فوکس کیږي فلم چیشته ہے فلم یو میمبرین ته یو پردې ته ہے نا پردا کله پروجیکٹر اس کما پردا دا سکرین ته ہے نا پردې ته ہے فلم سکرین ٹھیک سو دخته نه نو ایمه چیر فوکس کیمرہ کس نه ته کیمرہ کو تل دل اکثر تک تو ریل پش کی نا تک تو ریل ریل ورته نا هغه ته فوٹوگرافک پلیټ هم یای ٹھیک سو اکثر بتل دل کیمرہ کی بخانه کیمرہ کی تل دل ولی پرس کرے داسی داسی پٹی پٹی سی داس تک تور پٹی نا داس داس کے داس پوٹوگام شکرا گلی داس پٹی تک تور پٹی اگر تو سی فوٹوگرافک پلیٹ دانگا معلوم ہے کل ایکس ریز کا تور کاغذ ہے نا اگر رنگا کاغذ نو اگر من چھ فوکس کی کیمرہ کی اگر توا چھ ریل نو اگر تریل سے اڑے تس تصوران کا اگر ریل اوڑ کی جی اڑول کی جی نو کیمرہ کس کم تصویر راضی اگر چیر فوکس ہی تو دگا دغه تور فوټوګرافک پلیټ باندې فوکس سی بیا هغه باندې بیا کیمرامین مطلب جلا هغه پی وکی بیا مطلب راو باسی تصویر نو اوس نور کیمرې جدید اسولې نه نو اوس نورم ترکیب شو اسولې ٹھیک سو دا بیسیک مطلب دغه د سیومن آی چیر فوکس کوي ریټینا باندې کیمرا چیر فوکس کوي فلم باندې یا سکرین باندې ٹھیک سو او دویم سیمیلریټی دا والا سیمیلریټی دا غږ نه انسان سره کس کم شاید هغه کیمرہ کې ماغه رنگ شي ستا دوه مسه ملرټي دا کم سي لائټ ایڈجسٹمنٹ مطلب دا به سوق ډیر سایډ کوي چې مطلب لائټ به سونی سترګې تر نه نوځي ٹھیک سو دا کما ته سترګې جوړ کو فرض کرے جنرال سي ډایګرام دا کو هغه دا دل ته چه پروت لینس پروت دل ته چه پروت ایرس ایرس ما وین چه پروت ما ټول پیپل ته دوباره تصویر وګوره پیپل پروت دا پیپل چه دا اوپننګ دا سوراخ دا هغه څه کار کوي هغه ډیسایډ کوي چې لایټ به سونه راځي ماته ٹھیک سو که فرض کرے لایټ تا ډیر پکارې سترګې ډیر پکارې مطلب تور تک توره شپه یي نه نو تا لایټ ډیر پکار دی سترګې ته نه نیوځي اته ایمیج سم شی وویني ٹھیک سو نو دا پیپل به چی سي دا به غټیږي دا به دونه غټ سي دا سوراخ به دونه غټ سي نو لایټ به ډیر نه نیوځي پشکي هغه بلته په سریټینا باندې ولګېږي او که مطلب بیخي تیز روشنی فرض کرے بیخي بابا ډیر تیز بلب راوړی دی کمرې ته نه ٹھیک سو نو هغه تیزه بجلی نه ته سترګې ته موږ سترګې پټې پټې کوو ولې موږ کوشش کوو چې لایټ ډېر نه رانې زموږ سترګې ته نو او سیم موږ سترګې هم پټې پټې کوو او پلس کم سي اول د پیپل سي نمیږي نه هغه هم وړکی سي سه لایټ ډېر نه رانې ولې ډېر لایټس رانې ریټینا ډیمیج کوي ٹھیک سو
उस लाइट शो के एडजस्ट की, मतलब कम लाइट कम आएगी या ज़्यादा आएगी कौन मैनेज करता है? ह्यूमन आई में क्या चीज़ पड़ा हुआ? प्यूपल, एक सुराख ओपनिंग, वो मैनेज करता है कि लाइट ज़्यादा आएगी या कम आएगी। अगर आप अंधेरे में हो तो आपको लाइट ज़्यादा ज़रूरत है इमेज देखने के लिए, तो जो प्यूपल होगा, जो ओपनिंग होगी, वो ज़्यादा डायलेट होगा, ज़्यादा बड़ा होगा, ठीक है, ताकि ज़्यादा लाइट अंदर चली जाए। और अगर बहुत ज़्यादा रोशनी है, ठीक है, बहुत ज़्यादा रोशनी है और आपको रोशनी अभी कम चाहिए, ठीक है, तो प्यूपल क्या होगा, थोड़ा सा नैरो हो जाएगा, थोड़ा अपना डायमीटर कम कर लेगा, इस तरह छोटा हो जाएगा ताकि लाइट कम चली जाए, ठीक है। और कैमरा की बात अगर संग कैमरा किन दगा रंगा यह होल ही अगर तो सही अपर्चर होल, ठीक सो, वैसे होल द अपर्चर द, ठीक सो, मतलब अपर्चर द ओपनिंग द, ठीक सो, दखटोल प्यूर सेंस की इस्तेमाल है, मतलब सुराख, छोटा सा सुराख, मैंने कलपो लिप्स स्टोमेटा है ना, दस बड़ा कई सुराख, ठीक सो, और दख दो सिमिलरिटीज में आता हुआ ना, ठीक सो, दो में सिमिलरिटी में अच्छे लाइट पसंद एडजस्ट कीजिए, ह्यूमन आई की प्यूपल भी जरा एडजस्ट कीजिए, कैमरा की चाहिए अपर्चर ही, अपर्चर या होल, और डिफरेंसेस भी अच्छे, जिस मतलब दर्श कैमरा किनस था लेकिन ह्यूमन सर किनस था कैमरा किस था, ठीक सो, आगदार रंग दी अवल डिफरेंस अच्छा था, ह्यूमन आइस था अगर सब्जेक्टिव डिवाइस था, अगर उस सर रखा सब्जेक्टिव डिवाइस से तैयार, ठीक सो, सब्जेक्टिव डिवाइस था मतलब द इंसानी स्तर का सब्जेक्टिव डिवाइस था, मतलब कम टाइम ज़रूरत से अगर टाइम कार कही, दूसरे अल्फाज के दारंग मतलब अगर स्तर का पखपल अजान मैनेज कही, मतलब गौर कम था सब तो मल हमेशा लेंस ह्यूमन आइस स्तर कम लेंस था ना, अगर शायद इलास्टिक था, इलास्टिक मतलब लचक खुरी, मतलब कला दार रंग सी दूर उठ से कला दार रंग सी, ठीक सो, कत लिर शाय भी ने मतलब शाय लिर ही दजा फर्ज करे तब पल गेट मखता वाला लेता मलाखा दर निकत गोरे ना लू आल तो सड़े रहा वहाँ दा नो तालेंस बसंग दार रंग भाई दूर नराई बसी पखपल तब ना तब ना खबर दे दार रंग सी, ठीक सो, और लेकिन मतलब तब तब मखा मख सड़े रहा वहाँ दा ना अगर बस दून वोट्स लेंस में आगे टाइम दून वोट्स दच्चे पखपल कार कही इंसान ज़रूरत तक गोरी और आगे रंग बेद कार कही इंसान स्त्री की सुनी ज़रूरत था सुनी लाइट ज़रूरत था सुनी लेंथ ज़रूरत लेंस बजा टाइम सुन वोटीज सुन ब कमीज ठीक सो सर्ग बजा टाइम सुन उड़ा की सुन आगे कीज ना दल चीज पर डिपेंड कही ह्यूमन आई सर के पखपल कंट्रोल है इंसान ज़रूरत तक गोरी इंसान मतलब चीरी गोरी आगे रंग दई सर्ग कार कही, ठीक सो सब्जेक्टिव डिवाइस है ह्यूमन आई मतलब इंसान ज़रूरत मुताबिक कार कही लेकिन कैमरा से दावा को बेजान आता है, ठीक सो ना संग कार कही अगर एब्सोल्यूट मेयरिंग डिवाइस था, ठीक सो फर्ज करे कत्ते लेर कैमरा भी नहीं से, ठीक सो अगर बलर तस्वीर द तरावली कत्ते नजदे वसर से नजदे तस्वीर बद तरावली अनलेस एंड अनटिल मतलब स्टे फोकस न किए ते जूम न किए आशाई, ठीक सो नो तब अखपल ऑर्डर रुकाए बाबा दे आगा कार कही, ठीक सो दारंगा दे मतलब अखपल जान ने मैनेज की मतलब लल्ली रजरा रवान न मतलब गोर खाम खत सुन पिक्चर वाले अगुन बता जूम के आसुन पिक्चर तो वाले लेरे वाले तो लेरे के सुन निज देखे तो अगुन निज देखे मतलब कैमरा अखपल नेस मैनेज का वाले, ठीक सो और मख्त उस खुनो कैमरे नोर डेवलप अस वाले, ठीक सो नोर फीचर्स पिच करा वाले नो फर्स करते बुक बुक सर ताल्लुक हो सर ना दगा से नो ह्यूमन आइज था अगर अच्छे था सब्जेक्टिव डिवाइस था अगर पखपल कार के अखपल इंसान ज़रूरत तक गोरी इंसान ले रही गोरी नजदीक गोरी दे आगे मुताबिक कार कही, ठीक सो दारंगा था कला मोबाइल से दारंगा मोबाइल नहीं मतलब तीन बिन दराव से संग लाइट ज्यादा से मोबाइल ब्राइटनेस पखपल कम से और कितना अंधेरे तो लाइट से मोबाइल ब्राइटनेस पखपल ज्यादा से नो दान कैमरा अगर कार ना कही ना ह्यूमन सर का रंग कार कही और कम से कैमरा भी कैमरा भी एब्सोल्यूट मेयरिंग डिवाइस था, ठीक सो दादो खबर इजाक और बल डिफरेंसेस है बल चाहिए और वैसे दादू इम्पोर्टेंट टॉपिक ना था, ठीक सो द कैमरा दाम दाश और लेंस फोकस और कम से ह्यूमन आइज दागल एच मतलब ह्यूमन ई मतलब आई ह्यूमन आइज दागल सिर्फ लाइट फोकस कही अगर माता लम्बा खामोल से ह्यूमन आइज था लेंस था अगर इलास्टिक था अगर चेंजीज का डिस्टेंस मान दिया सड़ा या अगर चाहिए अगर उर्ज से और का डिस्टेंस नजदी ना नियर ही डिस्टेंस था दून उर्ज से और का मतलब ऑब्जेक्ट नजदीक प्रतिबादी वट से
ठीक सो نو دا خپل د ځان کنټرول ای او کیمرا سره کیمرا چې ده کیمرا بیا مطلب لینز غټه ده نو ورکه کده نه نست ٹھیک دا فیچر نه سبش کی ٹھیک سو خپل نه غټه ده لینو ورکه کی نو کیمرا کی مرسه کو مطلب کیمرا کی مطلب هغه ده لینز دا غدی بند راوځي مطلب کیمرا بتا لینز لیدلې نه مې لینز دا رنگای نه مې لینز بیا دا رنگای بش کی نه مې لینز بیا دا رنگای بش کی نه دا راوځي ٹھیک زو دا ډایګرام جوړ کما نه دارم وینې داس نو هغه ډیپینډ کوي نسته که ته مطلب نږدې لرې شي ته ګوره دا لینز به دونه غټ سره راووځي نه یا که ته نږدې شي ته ګوره دا به لږ بېرته لاندې سره راسي نه نو لینز دا رنګه ایمن سترګه بیا دا رنګه لینز مخته کوي راشاته کوي ټیک سو نو مطلب که ته لرې شي ته ګوره لینز ور مخته کوي دوی او که ته نږدې شي ته ګوره دوی لینز راشاته کوي ټیک سو او بل کم سے بل ڈفرینس شاید دا دریم ڈفرینس سے بیا دادا مطلب کم سے سینسیٹیوٹی آف لائٹ مطلب لائٹ کو محسوس کرنا ٹھیک سو نو آگا کیمرہ کی سنگ دا ہیومن سر کے سنگ سنگ دا کیمرہ کی سونی لائٹ ور کے کیمرے ونجا فرق نستا آگا دے پارے یونیفارملی سینسیٹیوٹی دا نا مطلب ایک جیسا سینسیٹیوٹی دا کتر ڈیگری کم کیمرے ونجا فرق نستا والے آگا بے جان شاید آگا پاک والا نس مینیج کا والے کتر ڈیر لائٹ ور کے دارنگا فرق نہ سکتا دو لائٹ ور کے فرق نہ سکتے لیکن ह्यूमन आईज से ना मतलब कत डार्क तलाड से ना तक मतलब गोदाम तने नहीं उसे तक तो रश पाई ना ठीक सो नुस्ता सर गस की सर गस कम प्यूपल दागा पखपला घट से ठीक सो आगा पखपला घट से आगा वाड़ से डेयर लाइट रानी नहीं उसे डेयर लाइट रानी नहीं उसे मतलब ऑब्जेक्ट सम मालूम से इमेज बे सम जुड़ से सो इमेज सम जुड़ता तो ऑब्जेक्ट सम स्टारिश लेकिन कत लाइट भी खी तीज ठीक सो बिल्कुल लमर रखा था लेकिन कोशिश को सिस्टर के लमर ले रहे साथ ना से डेयर लाइट नहीं सरा یا مطلب که تا من سوک شیشه وینیسی یا لیزر وینیسی نو تا سترگی سکه سترگی پوٹ که ولی سترگی نو غاڑی سی بیخی زیاد لائٹ رانی نیزی نو یو سترگی زان پوٹ که او دوام چه که پیوپل سی دا وڑکای آغا وڑکای سی نو سی لائٹ کم رانی نیزی نو یو دواره برانی نیزی خالی داس ٹیکس دا ٹاپک کلیر امپورٹنٹ او کم سی پیج نمبر 34 باندی او پیج نمبر 134 135 باندی کم ٹاپکس دی ٹھیک سو آگا دون ضروری نہیں دی ٹھیک سو نہیں مخ تو دونوں یوزز تھا نا فسٹ سیکنڈ ایئر نہ نائنتھ نہ ٹینتھ کے اوشا یوزز ہم رستا لیکن 33 پیج میں تلان دیو گو رہے نا 33 پیج میں ماتا ٹول ہم دا وائل ہے لیکن آخری ٹاپک ہے ماتا والے 33 پیج میں جس کم 33 پیج 133 پیج خلاص کا 133 پیج کے آخری سر کے نا لان دی یہ ٹاپک دا آگا ماتا آیا ہے مطلب اندھیرا کس طریقے سنگ شائی بھی نہیں نا مطلب سترګې دي مطلب موږ په اکثره په روشنۍ کې شی وینو ټیک سو لیکن کله کله به تا مې سوزه کړی سي بجلی ولاړی سي نه سي بجلی ولاړی سي ټیک سو یو دوه سیکنډ دوه درې څلور پنځه سیکنډ دپاره ته شی نه ویني ټیک سو بجلی سي ولاړی سي لیکن یو پنځه شپږ لس سیکنډ بعد تا ته شیان معلومېږي چې هغه د ټي وي پرته د هغه د انګیټۍ ده هغه د ګړۍ ده هغه د پرو ناسته ده نه داسې مطلب ته شیان سوکه سوکه ویني ٹھیک سو نو هغه دارنګه ده هغه آی سي دي سترګې زه هغه ځان ایڈجسټ کړي لما خو دوی لایټ کولې بجلی والا دوی لایټ باندې عادت دي ولې ٹھیک سو اوس یک دم بجلی ولاړه اوس به لایټ سترګې به څه کوي اوس به بل سټیج ته ځان راولي ډارکنس سټیج ته به ځان راولي نو هغه ما بیک لیس ټایم ولګي چې لکه تاسو یې نه ویني لیکن ایسا ایسا مطلب سم سیکنډ وځي تا ډارکنس کې مطلب اندھیرا کې ته شانس وکړ څه کوي نه ډېر نه ویني لږ لږ ویني مطلب تا اندازه درکې بیا دروازه کې مخاطه ده هغه ٹھیک سو نو هغه هغه اوس به هغه مطلب په بایولوجیک کې بایولوجیک کې مطلب دا څنګه دا حساب څنګه سره وسي مطلب هغه ورته لایټ وو لایټ تا شی لید ٹھیک سو لیکن مې مطلب لایټ ولاړې اوف سو لایټ اوف سو ٹھیک سو یو پنځه سیکنډ د فار افرس کړې تا شی نه ویني بیا لیکن پنځه سیکنډ بعد لسم سیکنډ باندې ته شی ویني بیرته شان ویني حالانکه لایټ نسته اوس هم ٹھیک سو هغه دا رنګه داسې مطلب سترګ ځان ایڈجسټ کړي ڈارکنیس سری ٹھیک سو آئیو لائٹ فیس جرا سی چش فیس تا ڈارک فیس ترا سی نو آغا پس تر کسا ریاکشنز ہوئی سی نا لازا کتا مطلب اندیرہ کم یا سوکا سوکا شان وینے ستر گی ماتا تا بیسیک ڈائیگرام در جوڑ کرائی دا ایک سو ماتول لیئرز نیدی میشن کردی ما خالی امپورٹنٹ لیئر سی دا آغا ما میشن کرائی دا آغا گرین باندی ما میشن کرائی دا آغا دا آغا لیئر دوینے ریٹینا ٹھیک سو اصل پکچر چیز جوڑی جس طرح کی ریٹینا باندھی جوڑی جی ٹھیک سو
نو ریټینا باندې پکچر جوړیږي، نو پکچر څنګه جوړیږي ریټینا کې داسې کومه خاص خبره داسې پکچر کې جوړیږي، نور درې لیئرس کې نه جوړیږي، په اول لیئر کې جوړیږي، په کورایډ کې نه جوړیږي، سکلیرا کې نه جوړیږي، لیکن په ریټینا کې جوړیږي. ریټینا سینسیټیو ده لایټس لپاره، لایټس څنګه راشي د هلته فوکس شي په ریټینا باندې، نو پکچر پرې جوړ شي. نو دا پکچر څوک جوړوي؟ ٹھیک سو، نو بیا پکچر چې جوړ شي بیا دا ریټینا څنګه برین ته ولیږي، برین کې بیا څنګه دا پروسس کې سی ایمل سترګه د بیندې کرسۍ ته ګوري او کرسۍ پکچر په ریټینا باندې جوړ ده الٹا پکچر. نو هغه پکچر به څوک ذهن ته سوار رسي بیا به ځینې خبرې دا کرسۍ ده ٹھیک سو، ذهن ته تر هغو نه رسېدلی ذهن نه دا خبر څه کرسۍ ته ګوري که ته چیش ته ګوري ٹھیک سو. نو په ریټینا کې سیلس پراته دي ٹھیک سو، ریټینا کې سیلس پراته دي، هغه ډېر امپورټنټ سیلس دي. هغه سیلس مطلب یو کون سیل ده؟ یو څه ده روټ سیل ده، مطلب ریټینا کې خاص خبره څه ده؟ دوه سیلس پراته دي، یو نومیږي کون سیل، یو نومیږي روټ سیل. کون سیل دغه ورته چې هغه سټرکچر کون غوندې ده، کون آیسکریم مطلب خوړلی دغه کون آیسکریم نه دغه رنګه کون غوندې، هغه سیلس کوم سټرکچر ده هغه کون ته سوه دل، ځکه دوی کون سیل ورته یې. او بل قسم سیل ده هغه روټ سیل، روډ مطلب ډنډې غوندې نه پایپ غوندې جوړ سوی دی نه دغه روډ زیای نه روډ سیل. نو کونسل کون غوندې ښکارېږي؟ روډ سیل د روډ غوندې ښکارېږي، دا یوه خبره. دویمه خبره، کونسل چې دي هغه موږ ته په ډے لایټ کې کار راکوي، مطلب کم ټیم سے روشنی سورج راختلی یا بلب بل وي په هغه ټیم څوک ایکټیو وي؟ کونسل ایکټیو وي. والی کونسل څه کار کوي؟ کونسل کلرز ویني، بلو گرین بلو ریڈ دا کلرز مطلب چا کار ده؟ کونس کار ده. سهار وختي ستا راپورته سي ته ګلانو ته راسې، ګلان څنګه تک تو تک سره وي، پتو ته راسې هغه زرغوني، نو دا کلر څوک ریټینا کې ویني؟ هغه کونسل یې ویني. او دویم سل مطلب کم ټیم سه ماخوستن وي ٹھیک سو، هغه ټیم نو څه وي؟ کونسل به ډېر کار نه کوي. نو کم څوک به ډېر کار کوي؟ روډ به کار کوي ویني، هغه ماخوستن ټیم کار کوي. او ماخوستن ټیم هم کار کوي اکثره، مطلب میکسیمم ماخوستن ټیم کار کوي، لیکن لږ لږ په روشنی کې کار کوي، لږ لږ په روشنی کې کار کوي ٹھیک سو، دغه زده کړه خالي. او کونسل دغه خالي په روشنی کې اندره کې کار نشي کولی. روډ سیلس دي میکسیمم چیش کې کار کوي، نایټ کې کار کوي، لیکن ته مطلب ڈے کې کله کله کار کوي، لږ لږ کار کوي مطلب ٹھیک سو. او روډ سیلس دي هغه چیش باندې جوړ ده ٹھیک سو، روډ سیل ته راواخلی، فرض کړو روډ سیل ته راواخلی نه سیل ممبرین د مایټوکونډریا د داشم پراته دي. روډ سیل کې به یو بل خاصیت دي، هغه کې به څه پروت دي؟ یو مالیکول به پروت نه روډوپسین، دا روډوپسین به پروت وي نه وینه روډوپسین، روډ جرا وتلی دی نه روډوپسین ٹھیک سو. نو روډوپسین په دوه شانو باندې جوړ ده. اوس ګوره زه ته درشم ریټینا ده، ریټینا کې دوه قسم سیل دي، یو کون سیل ده یو روټ سیل ده. اوس ماته آئی روټ سیل، روټ سیل کم کار کوي؟ ماخوستن ټیم کار کوي، ڈارکنس کی کار کوي. نو روټ سیل کی چھ پراته دی؟ روډوپسین پراته دی. روډوپسین یو مالیکیول ده ٹھیک سو، فرض کرے پروٹین ده ٹھیک سو. نو روډوپسین بیا دغه پروٹین سے چیز باندې جوړ ده، دو سٹرکچر باندې جوړ ده، یو ریٹینال ده یو چھ ده اوپسین ده ٹھیک سو ٹھیک سو. دا وینه دغه روډوپسین ده، دغه روډوپسین دلته شو کوم درته، دا روډوپسین ده دا په دوه شانو باندې مشتمل ده، یو ریټینال باندې یو په اوپسین باندې ٹھیک سو. یا ته داسې هم وایې سي اوپسین او پلس ریټینال دا ملاوه سي سری دا څه جوړوي؟ دا څه جوړوي؟ دا یو پروټین جوړوي هغه ته څه آئی؟ روډوپسین. ٹھیک سو، دا تو روڈوپسین ہی آئی ٹھیک سو. نو اس کم دا آپسن سے دا آپسن دا پروٹین دا او کم سے ریٹینال دا نا دا چھے دا دا وٹامن اے دا ٹھیک سو. وٹامن اے چی رو پیدا کی گازر ایک ڈیری ٹھیک سو، لذا کمر جیس سو گازر ڈیری خوری اگا چھائی اگا سترگی مطلب تیز کار کئی، والی گازر استا خوری گازر چھے دا وٹامن اے دا نس وټامن یې تا راوړله جسم ته او تا پروټین هم راخستې ده، نو دا دواړه به سرمړه اوس چا به جوړ سي؟ روډوپسین به جوړ سي.
سو روډاپشن جوړ سي روډاپشن بچیر پیدا کیږي روډ سیل پیدا کیږي روډ سیل مضبوط سي سو روډ سیل مضبوط سي تا نظر به تیز سي ٹھیک سي تا ریټینا به مضبوط وي هغه سم کار کوي ٹھیک سي نو دا بایو والا ٹھیک سي